أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزانو، یو سوال راغلی دی چې که یو سړی قسم وکړلو او بیا قسم یې مات کړو، نو د هغې کفاره څه ده؟ نو اول د قسم باندې ځان پوه کړئ. قسم چې سړی کوي دا ډېره یوه لویه غټه خبره وي، یعنی الله پاک گواه کوي چې دا خبره کې زه رښتنه یم کنی، بیا الله دې ما ته سزا راکړي. نو دا لوی زړورتوب دی بیا که دروغ سړی وایي. بهرحال یو سړی قسم وکړي چې زه به داسې کوم، بیا دلته مسله دا ده که یو جایز کار کولو په بابت کې قسم کړي خو کار دې اوکړي، وکا گناہ په بابت کې قسم کړي چې زبا دا گناہ کوم قطع دی نه کوي، قسم دې مات کی. خو بہرحال وو سړی قسم مات کړو، اوس پس کوي؟ نو کدا که صاحب نصاب وی، یعنی 52 تولے چاندی قیمت برابر د سره مال دولت وی، نو بیا دا سړی مالدار بلل کیږي. دا سړی به لسو مسکینانو ته یوه ورځ ډوډۍ ورکوي. د هغې آسانه طریقه دا ده چې دوه یا پاو باندې دوه کیلو غنم یا اوړه یا د غنمو قیمت دا به یوه مسکین ته ورکړي، بل ته بیا ورکوي، لسو مسکینانو ته بیا ورکوي. او که دا خوراکه پکې ښه خبره ده، که بیا چیرې دا یوه کس ته ورکول غواړي، بیا په یوې ورځې نشي ورکولی، بیا بیا لس ورځې ورکوي. یوه مسکین ته بیا نن هم ورکړي، نن به د یوې کفارې پیسې ورکوي، د یوه کس یوه مسکین پیسې به ورکوي، سبا ته به دوباره بیا ورکړي، لس ورځې بیا بیا ورکړي. نو په دې ذریعه سره به دا سړی زندې خلاص شي. نو لسو مسکینانو ته دوه وخته خوراک ورکول یا لسو مسکینانو ته 40 کیلو اوړه یا غنم ورکول یا لسو مسکینانو ته کپڑے ورکول دي. غلام خو نن سبا شته نه چې آزادې کړي. که چیرې غریب وي بیا درې روزې بدای لري، چې درې روزې ولري انشاء الله العزیز بیا دا اخلاص شو. او دما عزیزانو، قسم کفارې نه علاوه یو بل سوال هم راغلی دی. مشین یا کمپریسر په ذریعه سره گیس راو کاغل جایز دی که ناجایز دی؟ عزیزانو، ته د کمپریسر خپلې پیسې ورکوي او د بجلی په ذریعه راو کاږي هغې خپلې پیسې ورکوي، نو دې کې خو مسله نشته. خو مسله په دې کې ده چې دا گیس دې محلې ته کوم راځي او ته ټول کور ته راوکاږي او نورو ملګرو ته خپل حق نه ورپرېږدي، دې ګناه ده. نو محلې کې که یوازې ته او ځان ته راوکاږي بیا خو ناجایز ده. که چیرې داسې وي چې دې محلې کې ټولو لګولی وي او یو ته هم دغسې بغیر د کمپریسر نه ورځي او ټولو لګولی وي، بیا ټیک ته بیا گنجایش شته. دریم نمبر باندې یو سوال بل شوی دی. یو ملګري سبحان الله و بحمده په بابت کې سوال وکړو چې کله زه سنتو ته اول اول ودرېدم دوه رکعته تحیۃ المسجد ته، نو ملګری یو سوال را وړاندې. عزیزانو، سبحان الله و بحمده کې ډېر لوی برکت دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دوه کلمې دي چې په ژبې باندې سپکې دي خو په تلې کې وزنې دي،
او الله تعالی جل جلالو عمل اولو تور محبوب دی، یعنی دا ویون کا د دې کلمو په برکت باندې الله تور محبوب شي. او هغه کومه دی؟ هغه سبحان الله وبحمده، دا دوه کلمې سبحان الله العظیم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم. خود ما اذان کوي یو سړی دا غواړي چې ما ته دې لږ نور هم اجر میلاو شي، نو یاد وساته کوم سړی سحر په ټیم باندې سل زلې وایي، ابېګه وخت په ټیم باندې سل زلې سبحان الله وبحمده وایي، الله تعالی جل شانو به دې سړي ته دوه زره نیکۍ ورکړي، او دوه سوه به ده ته بوټي د کجورو ولګوي، او که لږ نوره ورسره مخکې شي. ها که چیرې ګناهونه وي ورکوټي ګناهونه د سمندر زګونو هم راولې نه وي، الله تبارک وتعالى بیا ګناهونه هم ختم کړي. او که لږ ورسره نوره اووایي سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم وبحمده استغفر الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم وبحمده استغفر الله. سحر پټې ماندې سنت او فرض ومنس کې کدا ټیم نه وی چلو فرض نه پستی وای، نو سحر سلزله او مازیګر نه پس هم سلزله، اول اخر دروش 11 11 بار ان شاء الله العزیز. چې مالی لحاظ سره کوم مشکلات الله به حل کړي. تیر ورځ یو ملګری ټلیفون راته وکړو، وی ویل لس ورځې مې دا اول او انتهایی سخت مصیبت کې ګیروم، او د پیسو لحاظ سره ښه ګیر شوی وم. ویل الله تبارک وتعالى دې لس ورځو کې الله پاک انتظام وکړلو، نو ډېر لوی برکات دی پکې. که چا باندې قرضه وي ان شاء الله الله پاک به هغې هم اسباب درته وکړي، که تا په چا باندې قرضه وي الله تبارک وتعالى به د هغې دپاره هم اسباب مهیا فرمائی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.